نو دغه شان دی چې کله د جهنم دا اور الله تعالی ګرموي نو دا به په دریو کسانو ګرموي. یو به په هغې کې څه دی؟ عالم وي، عالم حافظ قرآن عالم. دویم به په هغې کې سخي د مالداره، او دریم به په هغې کې لکه شهید وي. هلکه د عالم هم ډېر لوی مقام دی. د مالداره چې کوم هغه مالدار چې د الله په نوم باندې ورکړه کوي هغه ته ویل کېږي سخي، او د سخي هم ډېر لوی مقام دی ځکه د الله په نوم باندې بیا ډېرې ورکې کوي. او دریم نمبر شهید، د شهید هم ډېر لوی مقام دی، ډېر لوی مقام لري ځکه چې شهید د الله د دین دپاره څه د خپل ځان قربانوي. لیکن الله به د قیامت په ورځ دا اور په چا باندې ګرموي؟ په دې درې قسمه خلکو باندې. اور جی دا حدیث په کتابونو کې موجود دی، د دواړو جهانو سردار فرمان دی، ویل د قیامت په ورځ به د ټولو خلکو د انسانانو په مخ کې به الله یو عالم راوغواړي، یو حافظ به راوغواړي، یو عالم به راوغواړي. الله به ورته چې تا زما د دین دپاره څه کړي دي؟ نو دا عالم دا حافظ به ورته یا الله ما ستا علم زده کړو، ستا قرآن مې زده کړو، هغه مې خلکو ته ښودو، خلکو ته مې رسولی. الله به وی ورته چې بلکل تا علم زده کړو، تا قرآن زده کړو. دا حدیثو کې دا الفاظ موجود دي، د دواړو جهانو سردار الفاظ دي. الله به ورته چې تا دا علم زده کړو، تا دا حفظ زده کړو، لیکن تا په دې علم کې او په دې حفظ کې په دې کې اخلاص نو. الله ورته زما د رضا دپاره دې نو کړی، دې دپاره دې کړو چې تا ته خلک مولا ووایي، دې دپاره دې کړو چې تا ته خلک حافظ ووایي، دې دپاره دې کړو چې تا ته خلک قاري ووایي. او الله به ورته وایي د ټولو انسانانو په مخ کې کذبته، تا دروغ ویل، ای بنده تا دروغ ویل، ای عالمه تا دروغ ویل، ای حافظه تا دروغ ویل، ای قاری تا دروغ ویل. دا د حدیثو الفاظ دي جی. نو چې کله د الله د طرف نه دا آواز شي چې تا دروغ وویل، نو د الله په دربار کې به فرشتې ولاړې، لا تعداد فرشتې به ولاړې، په لکونو په اربونو لا تعداد فرشتې به ولاړې. هغه فرشتې به په یو آواز سره وي کذبته، تا دروغ ویل، تا دروغ ویل، تا علم دې دپاره کړو چې تا ته خلک په دنیا کې مولا ووایي، تا علم دې دپاره کړو چې تا ته خلک حافظ ووایي، تا علم دې دپاره کړو چې تا ته خلک قاري ووایي. الله به فرشتو ته وایي دا عالم، دا قاري، دا حافظ دی اونیسه. د ده دپاره بدترینه سزا دا ده چې د ده په دې سپیمو کې به پړي واچولی شي، د ده په سپیمو کې به د جهنم زنځیر واچولی شي او راکاږي به جهنم ته به وغورځي. نو اور به اول په چا باندې لکه په دې عالم به حافظ، په کوم عالم حافظ چې د الله د رضا دپاره دین نه زده کړي، په علم کې اخلاص نه وي، په حفظ کې اخلاص نه وي، خلکو ته د ځان د ښودنې دپاره حفظ کړي چې زه حافظ قرآن یم، خلکو ته د ځان ښودنې دپاره علم کړي چې زه عالم یم، زه ملا یم، د الله رضا پکې ني. نو په دې سړي به الله د جهنم اور ګرموي. خدای دې انته بچو ساتي. دویم نمبر کس چې ما تاسو ته وویل حدیثو کې راځي، دا دواړو جهانو سردار فرمان دی، امام الانبیاء فخر الانبیاء حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم فرمان دی. دا هغه وینا ده، هغه وایي چې بیا به ورپسې دویم کس الله راوغواړي د خلکو په مخ کې، د حشر میدان کې به دا ټول خلک به ولاړ وي، خلک به ګوري چې دا به څوک راغواړي، هغه به مالدار راوغواړي. مالدار ته به الله وایي چې مالداره تاله مې مال هم درکړو، زندګي مې هم درکړی، وایه څه دې کړي دي، دنیا کې دې څه کړي دي؟ مالدار به ورته وایي یا الله مال دې راکړو، د ډېرو غریبانانو له مې کوټې جوړې کړي دي، ډېرو غریبانانو له مې اوړه اغوستي دي، ډېرو غریبانانو له مې سبزي اغوستې ده، ډېرو غریبانانو له مې نغدې ورکړي دي، ډېرو غریبانانو له مې جامې پیزار اغوستې دي. الله به ورته وایي کذبته، دروغ دی ویلی مالداره. د حشر په ورځ د خلکو مخکې دا ټول انسانان به ولاړ وي، څومره انسانان به ولاړ، حضرت آدم علیه السلام نه واله تر د قیامته چې څومره انسانان راغلي د دې ټولو په مخ کې به ورته الله وایي دروغ دی وي، دروغجنه، کذبته، دروغ دی وي. فرشتې به لا تعداده فرشتې به ورته وایي ای د الله بنده، ای مالداره، دروغ دی ویل، دروغ دی ویل، تا په دنیا کې چې تا ته مال ملو شوی که تا د خلکو سره خیر ښېګڼې کړي دي، په دې نیت دې کړي چې تا ته خلک ښه سړی ووایي. الله به ورته ما درله مال درکړو، تا په دې نیت باندې خلکو سره خیر ښېګڼې کړي چې تا ته خلک صحیح ارسلا خان درته ووایي، تا ته خلک څه دي ښه سړی درته ووایي، تا ته په دنیا کې ښه سړی ویلی شوی دی، آخرت کې دې څه نشته.
الله به فرشتو ته وی قسم په خدای دا د حدیث او الفاظ دي دا د رسول الله مبارک وینا د الله به فرشتو ته وی اے فرشتو ونیسه دا مالدار ونیسه دا هغه مالدار دی چې د خلکو سر د ریا دپاره اخلاص پکې نو اخلاص پکې نو الله وی زما رضا په زړه کې نه وه ونیسه دا مالداره او په سپیمو کې ورله پړې واچوي او راکاږې جهنم ته وغورځوي خدای دې امته بچو ساتي ګورئ جی دریم نمبر کس چې الله به د جهنم دا اور ګرمي هغه شهید دی شهید به الله روغ غواړي شهید ته به الله وی شهیده زندگی مې درکړې وه بدن مې درکړی وخت مې درکړی څه دې کړي دا به ما تانه ټول نه به دا تپوسونه کېږي او الله دې زموږ په اعمالو کې اخلاص پیدا کړي اخلاص شهید به وي یا الله ما خو د ستا د دین دپاره ځان قربان کړو ستا د دین دپاره مې وینې توی کړې وې ستا د دین دپاره مې بدن ټوکړې کړو ستا د دین دپاره مې خدایا په جهاد کې په سنګرونو کې په هر ځای کې مې سر ستا د دین دپاره په بدن ګولې برداشت کړې وې الله به تی کذبته اے شهیده دروغ دی ویل دا د حدیث الفاظ دي دا د رسول الله مبارک فرمان دی ګوري الله به تی دروغ دی ویل نو چې الله ورته وی دروغ دی ویل فرشتي به په یو آواز وتی کذبته اے ظالمه دروغ دی ویل تا را دې دپاره خپل ځان نو شهید کړی تا را دې دپاره خپل ځان نو قرباني کړی تا را دې دپاره خپل ځان په بدن د ګولۍ نه وي برداشت کړی بلکې دې دپاره دې کړی چې تا ته خلک په دنیا کې غازي ووایي شهید درته ووایي تا ته خلک په دنیا کې مجاهد ووایي تا ته په دنیا کې شهید ویلی شوی دی تا ته په دنیا کې مجاهد ویلی شوی دی آخرت کې دې هیڅ نشته الله به فرشتو ته وایي د رسول الله مبارک فرمان دی ویلی دا شهید چې دا د ریا دپاره دا خپل ځان شهید کړی دی اخلاص په عمل کې نو دا شهید ونیسئ په سپیمو کې ورله پړې واچوي الټې جهنم ته وغورځوي الله دې رحم وکړي نو په دې دریو قسمه خلکو به الله د جهنم اور ګرموي خبره پوه شئ لکه یو هغه عالم هغه حافظ چې د الله د رضا دپاره علم نی حاصل کړي هغه حافظ چې د الله د رضا دپاره حفظ نی کړي اخلاص پکې موجود نی هغه مالدار چې د الله د رضا دپاره چا سره خیر ښېګڼې نی کړي خلکو ته ښودنې دپاره یې کړي هغه شهید چې کم شهید د الله د رضا دپاره ځان نی قربان کړي اخلاص پکې نی په دې دریو قسمه خلکو به الله د جهنم اور ګرموي اور او د جهنم اور الله دې امتی بچو ساتي آمین حضور علیہ السلام فرمان دی ویل تاسو د جهنم د اور نه پناه غواړئ اللهم اجرنی من النار ویل دا ډیر وایي اللهم اجرنی من النار وی ګوره د جهنم دا اور چې کله الله تعالی د جهنم دا اور په خپل قدرت سره پیدا کړلو دا د حدیث او الفاظ دي ویل د جهنم دا اور او یا حصے کو سونا لکه او یا حصے کړلو بیا په دې او یو حصو کې یو حصہ راواغستله یو حصہ یو ټوکړه یو حصے ته راواغستله هغه بیا د دې دنیا چې دا څومره غټ سمندرونه دي په دې سمندر کې ورله اوه پیرې غوپا ورکړله څو پیرې لکه چې دا اور د خپل ګرمایش کم کی دا اور د خپل هغه ګرمایش کم کی نو اوه پیرې ورله غوپا ورکړله بیا د دنیا ته هغه اور راولېږي اورئ ښه نو بیا او د دنیا د اور ته چې ته تیلی بلکې تیلی شمه بله کې